کتون کو یو ځل بیا هر کله او نن د ضلع باجوړ په ورځنۍ دوره باندې راغلی شام احمد خان څوک د ترانسپورټ منیسټر دی صوبایي چونکې د ډېرو مصیبتو له کبله هغه موږ ته ټایم را نکړلی شو بهرحال زموږ د خپلې سیمې د با خیبر پختونخوا د حجر او زکات منیسټر اورنګزیب خان موږ سره ولاړ دی چونکې ده سره هغه ډېرې زیاته مصوب ورستی راغلی او خبره دا وایي چې یاره د دغه وزیر صاحب دلته باجوړ ته راتګ مقاصد څه وو او تاسو په نن ورځ کې څوک لږ نه بعد بدن آزاد نورې پښتنو کو د علاقې والې سره السلام علیکم وعلیکم السلام ساحل صاحب ډیره مهرباني ډیره مننه ها نو څنګه چې ما په خپلو خبرو کې ویل د ترانسپورټ چې کوم وزیر صوبایي هغه راغلی او تاسو سره مصروف ورسته راغلی لږ دغه د دورې مقصد کو د دورې مقصد خو لګزه و متعلق خپل طرف سلام پېښ کوم ټول مینوالو ته دویم زمنګا د پی ایم صاحب دا سخت انسټرکشن دی او د وزیر اعلی محمود خان د ټولو منسترانو په مرج ازلا باندې دا ډیوټي لګیدلې ده چې په هر میاش کې به هر منسټر دی سبا زمنګ بل منسټر را روان دی نوګي سب ډیویژن ته او د دې مقصد دا دی چې دلته کم عوامي مسایل دي چونکې د دې علاقو مرج شوی دی د دوه ویو کالو نه پسونو دلته ډیر زیات مسائل دي نو د دې دورې مقصد دا دی چې دلته عوام ترقیتی کارونه څومره مطمئن دي آیا دلته کم مسائل دي نو هغه مسائل د عوامو سره د مشرانو سره د پارټۍ د ورکرانو سره د ضلع انتظامیې سره دا ډسکس کیږي او دا د یو پایل ورک په دې باندې کیږي او دا بیا سیم صاحب ته ځینو په دې مسلو باندې مخکې پیشرفت کیږي ښه یو خو دره چې ترانسپورټ وزیر نو زمونږ اډې داسې بې ترتیبه غونډه کیږي هغه سهولیات هم پکې نشته دي او زمونږ په ضلع باجوړ کې لوی وړه خارون د هډکواټر خان علاوه لکه په شت راغان دغه شنانیت قلانه وګی نو هغه په وکتې یا مشورې مرلې اوس مو خیال دا ترتیب بش او په هغه باندې خو باقاعده دلته بو د ترانسپورټ اپس راغی چونکه د اپس ابتتا وشولا په اپس کې به سیټینګ کیږي چې سیټینګ وشنو د سیټینګ او د اپس راغی د لپاره چې دلته زمونږ د اډو د ترانسپورټ سره ریلیټډ څومره مسایل دي چې په هغه باندې موږ کار وکړو به باندې ان شاء الله کار کیږي خو زمونږ سره د نن کې سټمپډ ګاډو ډیر غټه مسله ده په ځل په جوړ کې د هر دوین تن سره د غاډه ور سره دی ډیر اسانه سورلی ځکه چې په ډیر لږو پیسو باندې کیږي ډیر پرم سپلین جوړ کړی دی په دې باندې خو باقاعده زمونږ سره وعده شوې ده د ټول ملکنډ ډیویژن سره د یوازې د ضلع باجوړ مسله نه ده دا د ټول ملکنډ ډیویژن مسله ده په دې کې اوس چې موجوده کوم ایشو ده نو دا لږ د کټ گاډو مونږ ته لږ پرابلم را پیدا دي نور په عام مو گاډو باندې څه مسله په حال نشته ده د دې لپاره مونږ د خپل چیف منسټر سره باقاعده خبره کوو چې د دې لپاره مونږ په پراپر طریقه باندې یو میکانیزم جوړ کړو چې عوامو ته تکلیف هم نه جوړیږي او دا شی مین سټریم تم راشي خراب شو خپل علاقې او ساسو سره تړلې مسلو ته چونکې ساسو د دې ضلع سره تعلق دی د تلی سیمې یو سنټر په دې هډکواټر خاص هسپتال کې او د سلرزو سیمې نه ډېر زیات میسجز راځي چې تاسو کله تاسو منسټر سره ملا شو دا خبره ورته ور پګوته کوي دلته ډېر زیات مریضان دي او دغه یو اهم مسله ده نو په هغه باندې سوچ کړی دی د تلی سیمې سنټر خو دلته ډېر د مخکې نه موجود دی چونکې دلته مخکې یو سیستم مو چې اف سی آر به وته وا داغه د تلی سیمې مریضانو ته به پی ایس ای به د دې نه فنډینګ کاوه چونکې زمنګ مرجر و شو نو په هغه وجه باندې هغه سیستم لږ ډسټرب شو خو داغه د پاره باقاعده زمنګ خبره شوې ده ان شاء الله د یو هفته کې به دنه دنه اسپیټال ته د دې لپاره میډیسن هم راشي د دې بیمارانو به علاج هم کیږي خره دین علاوه اسپیټال ته یو تاسو ګریډ د لاین په تا کړو اوس پورې هغه ټیک نشو نو سمو خیال ده پټی پغبان خو زمنګ باقاعده خبرې مو شولې د ټیسکو ر چیپ سا باقاعده شام احمد خان وسرا به ته وکړه پغه کی چون کې د میټر مسله دا نور زمنګ لاین کلیر شوې دي او د اسپیټال بجلی دا زمنګ په پس پرایورټي باندې دا چون کې د اسپیټال د ټول باجوړ له د ټول باجوړ ول سره راځي د دیر نه لوی دیر نم دینه خلک راځي د مومند نم خلک راځي نو د اسپیټال بجلی دا زمنګ په پس پرایورټي باندې بدا او ان شاء الله ز سبا روانم پېښور ته د چیپ سپ سپ الډی خبره وشوله خو د اسپیټال د بجلی مسله دا په هفته کې دنه دنه ان شاء الله منګ هلکو منګ به کوشش دی چې منګ 24 غنټې بجلی اسپیټال ته ورکو خو چونکه په ټول ملک کې د لوډ شیډینګ مسله شته دی نو 24 غنټې بجلی به دا اسپیټال ته منګ دا انشور کو چې دا منګ خام خاص اسپیټال ته ورکو خا دا مرته وجه د ضلع باجوړ چې کسونو تحصیلونه دی پای کې د بجلی ډېر مخ کې نه غزیدلې دا د چکم په کمبو کې استنو کې چکم د دې کراسونه دي دا خراب دي د ریپیرینګ د پرم سپلان شته د دې د پاره خو 132 میلیون روپۍ باقاعده لري شوې دي په مونډا او په جار پیډر باندې الډری کار روان دي په لاین باندې زمونږ په ټول باجوړ کې چونکې د بجلی مسله دا د ټول باجوړ مسله ده نو په دې ټول باجوړ په چومره پیډری دي د دې چې کم کراسونه خراب دي یا لاینونه دي زړې دي ځکه چې دا ډېر زړې لاینونه دي دا 66 کیوی ګریډ سټیشن نه نو دا لوډ نشي برداشت کولې 14
لیډرې په باجوړ کې منظور شوی دی په هغه باندې باقاعده د هغې دپاره پیسې ریلیز شوي دي چې د منډا او د جار پیډر مکمل شي نو د دې نه پس به سټپ بای سټپ موږ په نورو پیډرو باندې انشاءالله کار شروع کوو او د باجوړ د بجلۍ مسله چې کوم ده نو دا به انشاءالله زموږ کوشش دی چې دا موږ د ډېر حده پورې بهتری طرف ته بوځو بهتر راشي پشت په نوم باندې چې کوم یو لاین تللی دی او د سلارزو کې داسې یو ډېر آبادي هغې کور کړې ده هغې کې ماشن درې ګذر بجو سپورې نه ده تللي د پشت لاین دا خو ډیر مخکې منظور شوی دی تقریبا فائنل شوی دی خو چونکې ډیر زیات وخت په دې کې تیر شوی دی څنګه چې زموږ دا نور لاینونه خراب شوی دي نو د هغه لاین هم ستنې خرابې دي تارونه ګډوډ شوي دي کراسونه ګډوډ شوي دي مات شوي دي ځای په ځای نو په هغه باندې هم زموږ کار شروع دی انشاءالله ډیر ضرب عوامو ته دا خوشخبري میلاو شي چې موږ د پشت پیډر د سلارزو دپاره د هغه موږ ابتدا وکړو ښه یو خو د آنلاین کلاسونو خبره به وکړو چېرې په عمل کې خو چونکې بس نیټورک ټیک دی زموږ په قبیلي زده کې زموږ سرکم طالب علمان دی د آنلاین کلاس خبره کوي نو دا خو متاثر دی دې لپاره تاسو سی ایم سی سب میټینګ شوی دی او څه پر امید یاست چې دا مسله بل شي او په دې باندې خو د آنلاین کلاسونو مسله چې کومه ده نو دا خو د نیټ سره ریلیټډ خبره ده چرته چې نیټ اویلیبل دی هغه سټوډنټانو ته خو مسله نشته دی خو چونکې په مرچ ازلا کې موږ ته په زیاتو علاقو کې هغه سیستم موږ ته اویلیبل نه دی نو په دې کې یا بلور خان صاحب چې راغلی و پېښور ته دوره وه زموږ د کیبینټ وسه میټینګ وو نو په هغه کې د پور جی دپاره موږ د ټولې قبایلي ازلا دپاره کمی چې دور ابتاده علاقې دي او په هغه کې خان صاحب کلیئر کټ او انسټرکشن ورکړلو زلفی بخاری ته چې په دې باندې زر تر زر کار شروع کړي او هغه علاقو باندې کار وکړي چرته چې نیټ اویلیبل نه دی نو انشاءالله په دې باندې آلریډي د حکومت کار روان دی ډیر زر به دا ریلیف عوامو ته میلاو شي خدای سره ارزو لټه سر د زن خلکو هغه شکایت راځي چې زمونږ د دولت د علاقې او سنجي تاسو چې د په خوانه د علاقې خلک بسمنده پاتې شوی دی او غي د اوجر د نسکول شانه سړک شته مو د ډیر ډی تکلیف دی او کوم ګاړې مونږ راولو په شت اخر دا نو بلا کری نه نخلي د روډ تاسو څه پیسو شکړې ما مخکم تاسو ذکر کړو زمنګا د څو پورې چې د دور ابتاده علاقو د روډونو مسله نه کلیر شوی نو التبه د سکول سیستم هم خرابي التبه د بجلی سیستم هم خرابي التبه د هلته هغه سہولیات نو ورکړي کوم چې په نورو علاقو کې دي نو د برسدین د لیټای چې کوم روډ دی د الډری ټوټل 7 کیلومتر روډ دی 4 کیلومتر د دې باقاعده ټینډر شوی دی په دې باندې به ان شاء الله ډیر زر کار شروع شي د کم 3 کیلومتر چې پاتې دی دغه د فار زما علي زلي رواني دی چې په هغه باندې منګه د ټیم سپ اپروول واخلو په دې روډ باندې موږ کار شروع اورل د خپل حلقې خلک به تاوري دا به ګوري او خوشاله به می چېرې منستر سی بیا زمونږ د حلقې چې کوم نماینده دی هغه موجود دی خبرې کوي نو څه به ورته وایي چېرې ساسو چې کوم هغه پسماندګي دی ساسو کومې مسلې وي تاسو ته رسیدلي دي هغه کې څومره بریالی شوي خو څومره خیال دی هغه مسلې باندې زه خپلو عوامو ته ستاسو د چینل په وساتت باندې دا پیغام ورکومه چې زمونږ آلریډي پاکستان تحریک انصاف حکومت او د انصاف په نوم باندې جوړ شوی دی او زمونږ علاقې ډېرې زیاتې پاسمانده پاتې دي دلته ډېرې زیات مسایل دي موږ اوس هم ډېر زیات کار او په ګراوند باندې لګیا ستو موږ کار کړی هم دی خو چونکې دا موږ چې کم کار کړی دی دا د نش برابر دی زموږ اوس مزید انشاءالله په دې 10-15 ورځو کې زموږ چې څومره واټس اپ لای سکیمونه تقریبا د 70 پورې دا د پی کې سو چې 40 واټس اپ لای سکیمونه واړو دا د لوکل ګورنمنټ ته ماته ملاو شوې دي او 35 سکیمونه د پبلک هیلت نه ماته ملاو شوې دي 12 کیلومتر پی سی سی روډ ماته ملاو شوی دی 13 کیلومتر بلیک ټاپ روډ ماته ملاو شوی دی د دې سره سره نوې څلور پرایمری سکولونه موږ ته ملاو شوی دی او د ولس سکولونو موږ ته اپګریډیشن ملاو شوی دی چې په دې کې موږ باقاعده د غیر لپاره فیزیبیلیټي رپورټ او محکمه لګیا ده فیزیبیلیټي رپورټ تیار یو نو ان شاء الله ډیر ضرب عوامو ته دا غي ام موږ خوشخبری ورکو تاسو په دوه ساتت په چینل باندې چې کمی دور ابتدا علاقې دی ارنګ دی یا کولاله متکو دا یا زمنګ برسدین برمدک دی په باټوار کې موږ چې کم های سکول هغه اپګریډ شه هایر سیکنډري ته د سی په ارنګ کې د غازی بابا د جنکو های سکول د الکانو های سکول د اپګریډ شو هایر سیکنډري ته په ماټه قلا کې دوه سکولونه دا اپګریډ شو هایر سیکنډري ته د سی زمنګا د پرایمری ټو میډل اته سکولونه و سکولونه او د میډل نه های ته د اته سکولونه د زمنګ بده باندې فیزیبیلیټي رپورت روان دی او د اته سکولونه به ان شاء الله په د میډل نه های ته د های نه د میډل نه های ته او د های نه هایر سیکنډري ته د تقریبا یو سکولونه به په پی کې سو کې د بګډیټ کیږي ان شاء الله شمال ریډیو همیشه د خلکو مسلې وروړي تاسو ته خو دي کردار ته په کم ده زه د شمال ریډیو ډیر زیات شکریا د کوم او تاسو ډیر زیات ستاینه کوم چې چرته مسلې دی په باجوړ کې امدا
داس د دې میډیا والا ولې دا زمنګا د ولس د سترګي دی د ولس تاسو ته نظر دی او دا مسایل مخکم تاسو زمنګا سره ډیسکس کړی دی که زه منیسټر نموما بار بار زما تاسو انټرویو شوې دي زما تاسو ملاقاتونه شوې دي نو دا د عوامو مسلې تاسو هایلایټ کوی او په هغه باندې د ډېر حد پورې کار شوی دی نورم چې څومره مسایل تاسو هایلایټ کړی دي په هغه باندې مو مزید منګه کار کوو او زه ډېر په ښه نظر باندې ګورم ډېره مهرباني ډېره